خوري دا بادامي چرګان خوري ښه په 300 روپۍ کیلو شو دا وګورئ ټول مردار در باندې خوري وګورئ به دا خوشحاله که دغه هم دي ښه او دغه مکمل ټیم دی وګورئ دا د دې ټیم دی دا زموږ ټیم دی او خوري در باندې دا بادامي چرګان مردار 300 کیلو دي بس ښه ګټه ده او تکړه شي خوري یې ښه دغه وګورئ دا کګاړې دغه وړي او پتا سو خوري ښه